اكثر خلق دوائی چی دما سرا زیتے کی گی وقت دما خلاب چلی گی زندگی دما پا اصولو نچلی گی زندگی دما سرا زیتے روان کرده دا وقت دما پا اصولو دما پا طریقہ کار او دما پا پابندهی نچلی گی دما پا معاشره کی سا مقام سا عزت نشته ده دا هر سو دما خلاب روان دی نگورا دا زندگی دا زندگی مقصد داره چې په دې کې به رکاوټونه وي تکلیفونه وي پریشانین وي سخت وي زندگی څه ګلونه نه دي چې ته په هغه باندې په آرام سره خوب وکړي بلکې د زندگی مقصد تکلیف رکاوټونه مصیبتونه دا هر څه دي دا د زندگی سره تړلی شوي دي اوس به خپل ژوند او خپله زندگی به ته په خپله جوړې زندگی ستا مقابله کې روانه ده هغه ستا په حمایت کې نه ده روانه هغه ستا خلاف روانه ده هغه تا ته رکاوټونه جوړ کړي دي تا ته مصیبتونه جوړ کړي دي تا ته مشکلات جوړ کړي دي دا هر څه به ته ځان ته اسانۍ د هر څه سره به ته مقابله کې ته به په دې سوچ کې نه پرېوځې چې بس زندگی زما خلاف روانه ده زندگی ما ته مسایل او مشکلات جوړ کړي او بس زه به خاموشه شمه دا به زما په قسمت کې ګوره په معاشره کې دوه قسمه خلک اوسېږي د یو نه څه تپوس وکړي چې هلکه ستا ولې ناکام شولې هغه به تا ته بهانې جوړې یاره زما په کور کې مشکلات رالو کاروبار مې تباه شو هېڅ ساره مې نه وه بس دقه د ولې زما نه تعلیم هم پاتې شو زما نه په معاشره کې ژوند هم پاتې شو زما نه هر څه شیز پاتې شو بل کس به تا له مخې لرای شي هغه باندې به تکلیفونه راغلي په هغه باندې به پریشانین راغلي خو هغه به دا سوچ کړی چې دا پریشانین تکلیفونه دا زما د غور عمر دي زما ترقی زما منزل ما ته اساني ده چې زه په دې تکلیفونو کې خپل محنت وکړمه د زندګۍ سره مقابله وکړمه او خپل ځان یو مقام ته ورسومه او هغه خلک په دنیا کې کامیاب دي ګوره په معاشره کې ته ژوند کې ته به خپل ځان په بل نه ډیفینډ کړې بلکې خپل مسایل خپل مشکلات دا هر څه به په خپله ختمې خپل ځان له به سهارا په خپله ورکې که ته چېرته خپل ځان له سهارا په خپله ورنه کړې او ته په سمندر کې ډوبېږي نو خلک به ستا تماشه کوي خلک به تا ته ګوري خو تا له څوک سهارا نه درکوي نو ګوره د زندګۍ نوم هم مشکلات دی په زندګۍ کې به ټول مشکلات راځي خو دا مشکلات به ته اسانۍ طرف ته بدلې دا مشکلات به ته مینې محبت ته بدلې دا مشکلات به ته خپل ځان له خوشحالي جوړې خو که ته په دې سوچ باندې په دې فکر باندې چې دغه مشکلات به او زه په کې څه نشم کولی زه محنت او جدوجهد نه کوم نو ته د دنیا ناکام ترین انسان یې ته به خپل ځان د ډوبتې کښتۍ نه به خپل ځان بچ کې ځان له به په خپله سهارا ورکې ځان له به یو مقام ورکې نو ستا په معاشره کې مقام جوړېږي ستا په معاشره کې عزت جوړېږي خپل منزل به ځان له په خپله تعین کې چې کله ستا منزل نه وي کله ستا خواب نه وي او خپل خوابونه دا به په خپله پوره کړي چې ته د خپل منزل د حاصلولو لپاره کوشش نه کړې خپل خوابونه پوره کړې نو د هغه لپاره سوچ نه کړې او دا وایې چې معاشرې ما له عزت رانه کړو معاشرې ما ته مشکلات جوړ کړو معاشرې زما زندگی سخته کړه نو ته په دنیا کې او په زندگی کې ناکام ترین شخصیت یې که ته دا غواړې چې زه کامیاب ترین شخصیت جوړ شم په معاشره کې مې عزت وي یو مقام مې خپل منزل اچیو کړم خپل ځان له یو غټ مقام ورکړم نو ته به د زندگی سره مقابله کې د زندگی د رکاوټونو سره مقابله کې خپل منزل به حاصلې په منزل په حاصلولو باندې به تا ته ډېر رکاوټونه پیښېږي ډېر مشکلات به ته پیښېږي ډېر سختیانه به راځي خو د دې ټولو به ته مقابله کې